السلام عليكم. وایت یو ځل مولا نصر الدین صاحب چې دی خپل کور کې ونو، د خپل خرې خپل د کور په چت کوټې ته وخېژولو. نو کوټې ته چې وخېژولو بیا واپس را کوزولو، نو خر نه را کوزېد او خر نخرې کولې. نو مولا صاحب ډېر راه کو، ډېر ویوالو را ویوالو، خو خر را کوز نه شو. مولا صاحب ستړی شو، واپس را کوز شو، لاندې کېناستو. او اوس مولا صاحب ګوري چې خر لګیا دی چت له لتې ورکوي، چت ماتوي. مولا صاحب ډېر پریشان شو، یاره کمزور چت دی، دا خر څه کوي؟ او پسې یې ښه په غوسه کې وروختو چې لاندې را کوز کم، را کاږي اوس خو خر نه راځي. څه په مشکله باندې خر تر سیړو پورې چې څنګه راوستو، نو خر لتې شروع کړې او مولا صاحب له لتې ورکړو. مولا صاحب یې لاندې راوغورځولو. مولا صاحب خوښ شو، په آرام کېناستو. خر هماغه لګیا دی چت په لتو باندې ماتوي، تر دې پورې چې چت یې مات کړو. چت یې مات کړو، خپل هم راوغورځېدو. بس مولا صاحب ډېر خفه شو چې یاره دا خر څه وکړ، چت یې مات کړو، ځان یې خوږ کړو، زه یې خوږ کړم. دې باره کې سوچ کولو کولو اخره کې په دې نتیجه باندې راووتو چې خر به چرم یو اوچت مرتبې والا مقام ته نه بوځي، ځکه چې دی د هغې اهل نه وي. دی که د چرم یو لوی مرتبې مقام یا کرسۍ باندې کینولو، دی به درې نقصان نه کوي. یو به د خپل ځان نقصان کوي، بل به د هغه مقام نقصان کوي، د هغه کرسۍ مقام، دا چت، دا هغه بلندۍ نقصان به کوي، او درېیم به د بل نقصان هم کوي. نو دې واقعې لګورې څوک سیاسي رنګ ورنه کوي.